da güzel geçer lan. Sana kaç kadar biraz güzel yapmış. Ben Rusya'ya da geçer lan. Sayı gene plan. Avol paketi ise bu bu seçi ya. Avol ege. Biz betele geçmiyor. Avol da geçer. Ada net haberi bacar o kusura bakıyor. Sol bol sol kavur. Telor şey demiş. Bağır da kadar kadar değil. Bağır da kadar değil. Ya bu sene o kadar çıtı çıtı bir. Çıtı çıtı. Çıtı çıtı. Çıtı çıtı. Çıtı çıtı. Çıtı çıtı. Çıtı çıtı. Çıtı أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تو رو تو ما کھلا کوٹ نکلا ترو تو بعد وی درزی مو ٹھیک دو سر ٹھیک نہیں ہے در وی گئی اور خبر ٹک گئی کہیں تو خبر نہیں کی ما صحیح خبر صحیح ہوا نہ کا صحیح بھی کہ بسم اللہ بسم اللہ علی کا کھٹک دا خبر اور گپ شپ او میرے بونیو کی جو ویڈیو خبر کس را شیئر کی ہا جیرا مخاص پی نہ والا نہ خیر رنگ ہوتے سر تم رنگ مبارک شخٹک مبارک ماشی زون رسل زے کو زون رسل میں کو مار پتہ گورن لگی دماغ پتہ کی خالص پینے جی روز کا تور انسان سے ہے انسان کو موٹر کو بریکو نے جیرا گنا بھی ٹو تو کرا ماشاءاللہ پکیری کے لگا انہوں نے لگا دسے ساری ترکڑے دے اوشی ترکڑے تک نہ نہ فرستا شے مرگی شرمائی ورا ور بیا جی سے بو اجی مو خو اجی محمود خان موسی تروویو کړي او بیا مو جوړو زم جنسونی سپاتان لګی کړه بالکل اچھا سکان دولس بجې شوې اجی صاحب وو چې په خټه په هغه میدار شو دي تاره باندې سینا سینا باندې ها پس لري دی زه تم چې شکه بیا بعد ما کوي څنګه خدای شيخ خدای شيخ ها اشتراغ اجی صاحب غزر الټه وږي غریب بالکل ها خوش وی خبر دی جوړی وی خو مو ته یو چیز خبر مو مو ته بیا یې ها دا د کونو بڑا اوس بیٹنا غری پاتره سیدل ده ها ودې ټکو ټکا لري خارنګ مو یو سب کلو سرو اوټل کې بخا غاپ وا غابو لا کلو سنون بو بالکل ټکو ټکا لو کیار سرو سی بالکل صحیح خبر وای گچ سم نسا کا شو خیر ټول خلګ غد غپونه شپونه ټول موب کې حاجی محمود خان حاجی محمود خان موب کې سلام موب کړه ده الله دی وبخي الله دی وبخي بالکل شر دې خدای زبر کې دې څنګه چې دا زر کا میاشت راځي روشي دا خلک په پیسو غوړي چې دا مته راکی بالکل صحیح خبره او شکر کې پیسو کول په کنه شته پیسو غوړي چې سچ سچ را ته راکې اب کې څنګه صحیح خبره ته شته کړې شو ته راځي صحیح خبره دې یو څه فون دې او بل تاسو او بل خاټک د ملګری سلامونه شروع کړو خبر اخر زمان ته دا وسره پاتا اختر زمان متا او صحیح نومه اختر زمان دا بل زایمن ما پاتو ده کته دا وصل اومنه مو تر پا او تو گیلا کړو تو گیلا کړو ته تو نو سفر دا وسرم او علیکم چې کوم بل کې ده او تاسو به خټک نو خټک ټیک نو دا یو ملګری پکری کی چې خټک لا خېستا شوی ده ماشاءالله هي رہی شورا ماشاءالله نظر مو دیونه وای خلاص کې پوش وکړه او یو پکری کی چې هر خلک دغه غلطی ما دي کې کنه څنګه دا نه ایو په کلی کې چې دا خودکا سامه دی پسې و نه کېږي زه پرې چې دا کړی زویا و نه سو نه سو دی نو انا کاکا څنګه غواړم په کې جواب شاپ دی جواب شاپ دی غوینو مې ربوري کې چې کومنت صحیح دی کې یارا کومنت صحیح دی ګوره حال سره څومره په هغه طبيعت کې دی مو هغه دې مې په مینه مو هغه کین دي زرا او خبر دې چې او مجید دې ګر زبر څنګه او کبیر کبیر خان چې یو ضرور آنلاین شوې چې ماشاءالله خستاله نه نه غورا او د شیر می تورا کلا نه سار می تور کو بمبار کو پتا پتا نه لګی سمي دا هیڅ پتا نه لګی کو دا کو څه شر ته لګی دوی بچو بغیر دغه پیلا نه ویلو بالکل اجا مجید مجید تب کے مجید سلر او مجید روی صاحب آغا یی ارون دی کی ارون سر آغا نوست مبشر ای جی دا پ ماڑا دے ز کہ فریش فریش لگی بشر بال تن اوس ای جی روجی نہ نیسی الار کے بنوس بھی ہاں یہ بہتر جی زڑا ما کا میں مبشر دے کر مبشر الے کا صحیح خبر علی کا کمنٹ بشر تو جی بڑے خوش ہاں زون دے زون دے خیر کر اوس پوری گو کر زون دے پتہ سنگے چوکڑے
یو منټ خاموشه چې دا زون تیر شي زون تیر او چپ شهر ازون ده ازون دونه وګيغه وګي څه په تري مې باندې شي په جيره کې مې په تري مو چې دا سره ته نه بل چې نه خوشاله راک مينه غره شه بس وی ازون ته وقفه وګو ته پکې بل سم چې دا سم چې درم کا مو دې سوز بچه په در نه نس یا غوس ازون شو مر زمان ایوان خټک لا نه زنده باد سلام حمید حمید سلام ایله حسین عارف ګل پټان څه به دې کوم چې دفتر دې درنه دې دې Звони дед, где подскочил. Да, мне кажется, это другая собора. Это тот, кто кому же джага. Про Алексей едет. А, базин, и кафе обшуду, я хуя зону. Мне пора из маркета пойти. Давай, мы сделаем так на курке. А когда у вас будет хатер на маре ходить, халяку так курчи, лярки халяк носте. Лярки халяк носте, баса курки, да, хаша алта кеяри, но годин не стиг алта. А сей шу хайр диви мана. ہاں ملگری سلامونه کوي اصغر خټک السلام علیکم تو عزیز الرحمن چې نایس خټکا او زهیب ایجی سلام ګرانا او ارون صاحب سلام کوي عبد پټان ده امان دی ده حسین صاحب زاده ده فاروق عالم ده محمد انس ده ټول ملگری تو په انتظار او تر په ټول دا و سلامونه او جاوید حسین ده دیر ملګری نوستی بس ته دا ویډیو زه به دا پاته دا ګیلا کوم دا پاته چې ته ته خو خټه خوشې بشې دا په موږ ته دې مبارکي وې ته خټه ته ته ما کنه نه نه دا پاته دا او خټه ته یا خا اوس چې دا ګټو مو یا خټه ته مبارکي ورکړه پاته دا دا ګټو مو یا چې اره کې په خټه خوشو جو کوم چې موږ دې وو بوته دوه مبارکي کې دې دې ورنل نه ماس نه بوته نه ته پاسه خوشې کې دا یو خو ځان چې وکړې ته شو پاته دا دغه ته نن نن سار د کړه شې ته کړې نن سون ځن وکړې ده نو مو ته په پسند می توپ کې غړو مو خطر نو کځړ په کې کوم اوسه په تاسو بولا غا مو یې سر سپوي کو د دې کې خاله کې ناس بس ماما مې وایي چې ما غو په پد بزیږي محمد علي جوین شو نه خو دې په پد په امان علي یې چې شن نه تاسو کا سجتا اجي مګړ کوم چې ښه یو لیټر راو کړه ته دې ته خطر شن نه تاسو دې ته خطر چې بوتل بنو جوړه ده بل بوتل بنو جوړه مجد بس لګا شو دا چې لګا شو درې دې بس خو ته پټه کې مجد درې دې نه درې دې بس راشه کوم دې کومه کوم شو دې ته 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 کوم شو دې بیده تا خوصه ای گرده سنگیش تا او رمانی رو شد بسید رو خوش تکنم چه دارم؟ اسکی خان سلام محمد علی دارس خوال زنه کمپنی می تا بوده ای کسا یار ماوته ای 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 ماوته ایا به خودی چکو دغه زنه ته بیر نه چکو کوم نه کړه ها مشه ته نه کوم څه ولا پته مو دنیا ته کوم نه کړه ته پته یار دوستا مو چې ولا خای یار دوستا اړ یا یا دغه کسي بدخ کسي سنټر دی ها او سپوږی خبره چې دغه دوه چې ما یې بس به ما یو بوتل برام وړي دی اوزا دیو ورو وړي یو برو ورو زبا دل کوونی بجو نوی دیرا بکی جوین جو امید محمود سلام کی عمر زمان ایوان خټک لاله زنده با ټولو ته سلام
مجھے طرف پٹھولو تا دبا سلم مجھے سکیو دئی مے ڈالا ہارس گل پٹھانا ای جنائش کی سی یو اگین ہٹک لالا ای جی مے چتو دی دینو من ڈیر شو دی مے خوش ہو مختم ہو رہا کنا بالکل مگر کڈاٹ استر کی بل شی مڑا تنا اس کو پنے ڈنڈا منڈا ما گنیٹ گن تا استر کی بل شی اج نو بس دا دے نو سدیا گھر میں ٹول کی نوڑی دی او کنا نہ نو سمون نہ خپل لیٹ نور وسره کنه موبایل نه بوځو دا تر اوس نه دوکی کې دا خاله کې دوه پتا نو یو ته دوکی کې زور نه ورګ څنګه نو ازان غوزو شو نه په بوله باندې پیځه مړه ته جوړ نن سر جمعه ته ورځي چې ها دا اوس ته باندې سي پیړو ټوی کو ته کول کې نه پریدي دا خراب دا شپ ته نه نه خاطر نه چنن چا سن جمعه کې وکړو کنه اسو په کلر کړو سو نو نو دې په خوا مزان کوی کا بیا کو تاخ کوړم کوم جمعه کې ستر جمعه کې خان نه خو غاړه ودره وړي چا دا چا شره وړي او یو وړي دا کورونا ارت په کې پروتي وی یو واخلې دا بار وځل څه دې صحیح خبره کوم غاړه ته صحیح خو خالق نه مني نو او تری دو سپیدی او غاړه بار لړ دې ولا څه کړی چا ودی شي کرا تو خو ټول خو ته خبر کړی وی کنه تو روټي ارت په ته ملي وی صحیح غاړه ته اور ٹیم نشٹمنا تم کے پاس ٹیم اگر کو ٹابے پستی سکے نہ غدا خشت تو میں بوتل پر منڈ راڈو تر طیب علی خان خٹک پیشور میں تو وہ ذرا خبر ہی کو کنا کہ نہ تشما کہ کا جیو او ودا وہ جو ہے خٹک کا کا جیو اوکے اوکے پھر وہ شان ہوتا نہ لے کے او جی نہیں کنا اور ما شاء اللہ استا ہے کہ شرمائی گرا ہے تو دے ماں واسہ جی ہاں تم کا بے خطا خان کی جو ہے بے نا ڈاٹا میں ساٹھ رستر شے ہوگا صاحب اللہ ڈس تے شیر سن گاتے ہو گرا تو رو دے دے گنا دا وہ سر تو رو کنا سر می تو رو لو بریتم کر کڑی اوسر اب سے گا اوسر تے کلتا تو نرا سوری سوری تو رکا بے ہو تو نڈیر خپاو تو سگا خپاوے ملگری سپیرولو بس چکنے بس ٹھیک نو مسئلہ ہے مودے پورا میو جی خراب اس صحیح شرن بس میو جی زو اس ملگرو تے پیدا اوس لو کا گپ شپ اوس ولا گوا اٹک دے جی کہ سوری جی پیسی میں تے برو وسی کھٹک دا بس برو وسی پڑا رو بس تانی مرو ز منا بس شبیرا بس شبیرا تلو پیسی پیو کنا سپور کو مرگوری نے کی کور کی درو کو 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 دین اپن ٹیم کی کور کی ہو کر لکه دوی دی ټیم نه باندې نو خودی ټیم کې چې 10 منټه وو چې څو بوتې ګلګوري وړي دي چې غړ غړ بسره مو دې مې ده دوی وړي ګلګوري پټ لړ دوی پټ لړ ګورا کیمرې والے دې په پوره تل شو دلته نه شروع وته خپل اسلام آباد کې دي دلته دی کته چې پکې غاکو مخال دا تاسو ته خبر دي کما رضوان پوي کوو دا خان جی سلامونه ټول تاسو ته دی وړي ودار ته اوسه او نه جام پکې جو جو شو کینیډا وعليكم السلام ورته چې کوم افسر دی وړي او هغه چې کوم دی حمید خټک یې جاپان نه سلام کوي وتر په ټولو ته سلام کوي ماجد ته خټک سره ټولو ته ټولو ته اوسه مونږ یو تر خټک ته دا وځرو دي چې کوم کوم افسر دی وړي چې چې کا پولیس بیٹری ہو رہی سر سیری سیری ہو رہی سر
حارس گل پٹان سے سلام کی جی پاکستان انڈیا بو ای سپور پر اسپینل بھی سود بھی گٹی ہے جی وچ پر زی یو اولاد کی وہ مو خال کو تما کو رے وہی گٹو کنا وہی گٹو کا وہی نہ گٹو خال کو دینے گٹو دیکھو تو کرسے مونے خال کی نہیں گئی گوری گوری تا گیم بیٹ نا اوسو انڈیا سره چې پینل ده نو تاسو تاسو یې څوک به ګټي تور پر انډیا او پاکستان پینل چې شي ګوره خبره مونږ چې نه کوي کنه چې ته کمرګول ته چې ګوري چې به بری بیا بری ها کمرګول ته چې ګوري پاکستان کې دغه سری وی چې دا واپ لا ګوري بیا به د ټورنمنت بری ها چې دا نه ګوري بالکل به ګټي او کله او کله او کله مجید پکې پاکستان ټیم کې وینو د دې په وا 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 منډل شي وا ګوپ کې یې را عامر پٹھان وعلیکم السلام خیر دی ورا خیر دی کینا کینا تو مطلب غپس سر نه لټو لګولې دی چاوی تیر ورسن ما وا زړتلی پښوډی دی زړتلی ته دوا سره مونږه دې ځګه کنه مونږه اٹک ما څنګه نور زاد ګل ما پکې رول سلام کوي نور زاد ګل ما ها سپیشل سلام وعلیکم السلام خبر پسو تاخلی
در سے سوال در مونی پیش کی منا وقتی رسیدا سو لا موٹر سائیکل مونی نو اسے ارے کہے درا پراڈی نو پسیدی نو پسیدی اے رجی بول دے لو تے روش است تا چکے زوا اسن مجید کی عمر ڈر دے مو یوت کلو مجید اسن کی صحیح کنا ہٹک مگورا چیتو اس ردی ہٹک مگورا روح واشول وی ہاں ادے بوری بوری خبر ہے ہاں در دے مجید بنگلہ دیش میچ بیلو انڈیا اگٹو بالکل بالکل بس دو کامران جی ٹیم نشتا نوری مزر ٹیم شو دوی جی سوز بول رہے 5 منٹ کینو گے سو دوی جی کو بند شو دوی بجا میں نہ کہو روشا روشا ٹیم آؤٹ ہے پوسٹر کرا دے روشا روشا ہلا ٹیم آؤٹ ہے موبائل دے روشا روشا دے پوسٹر کرا سینا داکیلا داکیلا بس داکیلا نا ٹیم آؤٹ شو مزر بس تو کہ سو مو ہم سو بھی زمین حساب دے بھی دون تکے خدا پہ بل رہا مسجد بنی پوٹا خان پالم رو کی رحمان جی پاکستان به میچ پاسوان سره انډیا نه بیلی ویلی جی ویلی جی ټول میلو دی هغه جی پدی بورا کی ته سویا یا بورا ته نو ته به موږ دا به خبر ته موږ دا اوس کمر ګلو ته نه پوری کړه کمر ګلو ته یا ته کوڅه او کېال تر وروسته دی په کوڅه ویو ته کینه ودی ها ایسې به خستی نه جی کني وډ کو ته دی واش ورتي دې سو جو واش ا دین دې سو اپ کړه سره بس اپ لا پوری پرب چاپ لے اوټ کی اپ لیټر کا اوټ کی دته ته ته مت مو کړی مو جی انډین کې کېم څنګه وګړو خبر ہے اے جے رو جو واش میرے کو شو نہ واپ تھا اور اے دی وڈی کی دا اوڑی لو تھا واپ ادری جی دروی گئی ہاں ادری جی دروی گئی کھٹک دا دروی گئی اچھا خود دی واش والی کی بتاؤ گڑا گنڈا رہتا ہاں بالکل ہاں ہاں وہ دا مجید دی پما رہتا وسیم سلام کہیں نان ٹرسٹیبل اتنی نہ سلام دوا سلام نہ ٹوڑی کھٹک ماں گورنر تھا جوید تھا سید اکبر تھا شری کی نمائندہ مڑا امین نواب تھا ہاں نو پکڑا کھڑی کرا پلیس برے کی روز بولی گڈی شو ہاں اور اس بولی تو دوست نمونا ہاں
بروسین دته سپیشل دا وسلام علیکم سلام وه در په بالکل دغه سدا وسلامونه او دا مې کاپون فیملی بالکل نو دغه دګي خوش ویش هغه لکنی وی او ازه خټک د مسجد په پار می کې چریدل او ارمی کې به کونه بوري ارمی نه جامون دی ویږي ارمی کې سپک کړه کوکوري ته به صحیح وکنه ته بوډی دې نه سپک کوه کنه او دا پیری پیری کوي ولا مو سمه کې پوسی او دا او دا ادر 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 په پولیس کې صحیح وځي ځکه ترونو کې پوتې ما ولا په ګور سره پوسی او په بولو بیا بوټو کې بالکل بالکل جيري ګالي کې بالکل بالکل ور دې او چی بیا پریډ ته ریډی شي ارمی ولا ټریننګ سره او زو کو دې شبیر دا دیلی او چکنه را زبو جیره لجبنه که آقا کاما دی مجید بر تنبیل چوله او دی خواه او آده غزه یک ویدیو کنه دو خواه کشم دیده اختر تی ریدی که زون کنه نه نه بس دو خیره رو بستریش خالی که دکری که تشوز دو سر نمو کنه نمیتا پکنه آقا ما اینزه پینزه کاله اوشو اما دی کچ کچ پریگی پا ماشینینو یسه وای اشپی وای پا کارت جو خیش تا مما وی کنه چی زبای دغم را پریدم پا دی موتی گی جرو واکره وڈی که واکره سرا نایی جی کنی ویلی دی وڑا کا نو سوګي موګي به تنو ولې کنه وته بلی ول می برابر کو دغه په سیوا ته په بعد دی بلی برابر کو نو یې په خپل اړه راکلا ها بس دا کنده کو په خپل غایا کا بس دا د په خپل دی نو غسه مو سوی د نو غسه نه بس مو ته پټک ما سوی د نو غسه دی دا مو رنگ د بلیر او 25 70 روپے او جی هغه او 7 تور باندې و کام کام نن مړه خټک ما باندې بازار نه شړی کسا امه ته مې کجې غته کوي چې هټي شي مو ته په مې ته نو مو د مشو نوې د پوند او د تلاوا هریس ګل پټان سي به چې خټک مما چرړ ته چکارو وای کنه چرړ ته چاو غوښتي دا غره چرړ ته خبره نو چرړ ته چې کله د سپریدینو اله اوسې کنه چې غونشې دلې بالکل نو ته ته به زوښتا خټک دا شام ابو شریف صاحب شته نو نو شریف ته نه خبره وای نو سو به د شګورو کې به به وسو ښه چتا کوم پرې نو شو ګره ته تو موسه څنګه کنه سو کنه موږ څه چاله به وای سو موسه کنه چې تیر تیر شو په دې غړو ټوله وره شه بس موږ ته وښتا صحیح ده کنه موږ چکار لګو بازار صحیح ها دا مانا او روزانه روزینه پاس چې دې اسپیشل ایمیرادی مز ویل اجا ویلی او چوبو ویلی نه پیژنو نو آ تا پوس کی کنه جی دا ویلی جی نه پیژنی سو نامڑا اسماعیل رضا بن اسماعیل نو ویلی او غم جو مر کو کو سنگ غنی خان زردانی چ سلام سنگ غنی یا کوبلای مزید کی چو مو سو سور د کوبل تا ای بریتوس بیا بریتو مماز بیا او بریتو مدل د وی کرکٹی مو سکوی غنی ها ها لجو مبرز ای غرور ده کنه غی س لکمنه بختی رور ها ها بختی رور زین پیژ من من ولاش تو پیژنی سلام له تیار حال تن راو سلام علیکم یو تر په بختی ته دوا سلام بختی خو بختی مرد ده نو بس مې دای چې بختي مې نه ما و خبره خاطر برباد و چې زم ما نه نه شو وځه دغه دې بکلي ځکه سم په نه چلل شو کی وځه وځه زم دا و چې مړه مې دې کې د کی دم دا دې کې مې تکي شو کټک ما بس کیم و دور شو چې سم چلل شو مړه وځه زم دې الټه غونې ته وځي دې زاد زم مړه وځه مجید ته مجید ته ورګا جی مجید ته چلل شو کا سم په بعد قسم و چې شو کنه به شرم کې نه کې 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 څنګه چلل نشو ولا یو ګورته نه وځي زه شاله ته مجید بل بوتل لرو چته مې وښورو نو او خیر څنګه ګریا یو ګیلو څه چوادې صحیح کنه आवाज مې ته په ځو کې سلام مې ای موږ دوه ځه ختم دی بس اسې غاب شپړ دوه غري ای جی ار اس پټان سه به جی زبو چاپ سار ته هم تاسو به چکار دیر کی بس بس دا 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 خو بلانا خبر نه وته بیا دا خو شکر وکړ اختر نه بس بس مې به چیلنګ تلو کړی بس او خپل دانت باندې انسان خټک جوړ شو خټک دې چې خپل دانت باندې خان په امر کې چې ټلیفون او اوچت کنو دا ټلیفون زو اوچت کم به دا لایو ویډیو باندې به باندې شي کنه دا ښه
او نور مالک صاحب سلام کوي او د بل ملګری چې تر سفرې نشي تله مړې چې درويغه وي او په دې ور پځې فون درو فون سفرې ته پکاندو کې کوټه ختمه او کنه مو مزه مزه په چې ګوډي کې لوري تاسو باندې تنم او چې سفرې ته نشي تله کرنګونه کرنګونه ډیر دغه خبرې غوسه کوو مو مسره ګوډي کې لوري تر سفرې باندې بالکل جبران خان ټول ته سلام جاوید خان چتا ته خو خوش یې موږ خوش یو موږ خوش ته زو غواړو نه خټک د کور په سر کې موږ په تور تور شپوتلو لاس کې ویټو پاکو ته موږ عمر تر باسه یو کام شوي ته د ونی سټو مې د شه کنه بده برت بلی شي نه پلان خو دغه موټر سایکل باندې اډی راډی ها سایکل ټی کوټ نو आवाज نه څنګه اسے خټک دے دی ادھر ودی ماجی چھ پدی پٹی کی مقابلہ او کو دی منڈی سوک بغاٹی ہاں نا دبل اورا خټک دا بے خټک دا نہ مری ای ماجی دو ودی ادھر چھ دی سینا دو تھوڑا پ منڈا کو آغا جنوسی دی ول تے لو سورسی بیا بدل سوک بغاٹی جی ادھر پتہ پمنڈا کی تکڑا ہاں ماجی دی پدغه دے کی پوتی رو وس ہاں بس پک مزہ کو سے دی ہاں زن مادر نہ واسنگی ہاں اس گوڑے چلی لو سپی کنا دغه شال مون سے گل تے پکریش کو اگریش جو چې د کوچا د کون وی نو نو بیا غټی جی د متر جوبا کړی یو ډرایور یو ډرایور او به دوه غټی ډرایور د موټر سایکل سیګریچ دا سر سر ته سوال دسی کی سر دسی اول سر باندې صحیح اول پلان کی جنا ها چې د مکه بوسا ګورم او بوش وی وګنه 5 کیلو 5 10 می وړي ګوشه لوړوي ګوشه لوړوي ګوشه لوړو ها دل دل روات مشتلی ونه پټلوړی سړی بل پیره بوتلې ونه مکه ته ماډال आवाज وعليكم السلام دوسر بخير سيو وته مکه بری موته وي څوک دی پروډوسر لکه پروډوسر بخير لکه پروډوسر سګي هي کا ته څنګه لکه پروډوسر راغلا چی هه څوک بلغه څوک نه پټک سره لگا بوله نه رمخ کی شه فرند ده پروډوسر پروډوسر بده نه ست تمي مو کیزا امي مهمان ده پروډوسر راور پروډوسر صاحب راور سيدو وایس اپ پټک اډمن مکه به مو سوال وکړو ته ټوچا ډاکي مو ریکارډینګ کړو غنا د لټ پنه مما پنه کو دا سی 45 منټه سو یو وی جوش کی چې کراچي پولیسي کا سچال او او دې مخې په سوما ټیم کی سی وی 90 منټ 90 منټ نه 1.5 ګنټه 1.5 ګنټه او خبر ہے واش نو مب کې سیاسي چال نه مې ګنټه څنګه چات اوس نو اوس نو سوال ده نه او دا په نو بل سوال ده بل سوال ده بس واه سړي سره بل سوال ده پر دې خبرې ما بل سوال ده خبر اور بل سوال ده اچا کوم یو ډرور چا غل لسنس نشته څنګه څنګه ډرور دا سوال ته نه تاسو کې چې کوم یو ډرایور دی چې هغه لیسنس نه لري موټر دی ډرایور موټر سایکل سیل ډرایور دی چې هغه لیسنس نشته تاسو سوري یو شمو ته لري نشته موږ خو به خو دې دی لګي بالکل لکه دسه سوال له وشه لګا نه چې هغه لیسنس بس نه وي ډرایور ډرایور نه لري په ناګو او ډرایور شنو چې په سر باندې او د کندور هغه کونه غټي او ته پاتره کنه خو زه نه پوسله وایي ورور غټي علیکم خان پالم رو کی چې اختر سیف کو سلام وعلیکم سلام ټول کتونکو ته زما کلی کوټ لیکلار ټول ویور سره مونږ ترپنا اختر مبارک شه تر بز اختر را نږدې ده اپکا ایڈوانس کنه ایڈوانس ایڈوانس او سو کوم چې دا پروګرام ګوري نو ډېر مننه او په دې کله کله زما کله کوټ لیکلار ته نسې کوم څه لګې نو مونږ هم نن دې په ویل کې سیکل سیکل لګو خټک سره نست لیسنس سیکل سیکل باندې مې واز وره خاص یو کینټین دا ډاکټر دا ګډ بلیک مې پر خاص یو پر ګیټ نا بل تک ورخونه وای وری کنه ګډ ګډ بلیک نو نه دی ورو ها یو بارول شوه او چې زه پر وته ما کنه فلکس ګډ د شمې په شو باندې مې خټه وسې په سیکل وکړو ها نو زه چې یو سیکل لیسنس نشته از خو دې دې ته ما سایکل خو په ګوډی کې نه لوسی کې ګوډی کې څنګه په یوه پسندې شو انجن خو په کې نشته کنه انجن خو نه نه دغه خو به دغه خو دې پاستې دې لیسنس نشته هغه هم چې کوم د خره چلی نه نه خو په کې نشته پاستې دې ټوټې چلی نه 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 سنګي چې خرګوړې جو څوک چلی هغه لیسنس هغه په یوه غوډې وګړي خو نشته بس هم غوډه ده کنه هغه خاري بس درلې خارونه نو دې ځل
تیمور سلام گئی دوبے نا بھائی پرتگال نا تیمور سلام پاترین لگی بچیا ابراہیم حسین برمنگم نا سلام گئی کرنیر میں برمنگم نا سلام گئی تیمور دی دوا سلام نا ہاں تیمور دی علی نواز جو ہے تو تیمور تسی اے جی روسی کنا اختر نہ بعد روسی کنا ہاں ہاں او پتہ بیا گپ لگو سی کس دے لگی ورتے ہے جے ترو نا مت خیر ٹوٹ دی خدے جوندی دی سنگے جمشید بادر دا دو دو نری صحیح دی پردا مڑا وستر کی ورت بری شے کنے پینہ دو بل کمرن نہ دو سوگا چوب شولا نیمی گڈی دا خدا دا چوب ورا چوی گورا تقریبا 35 منٹ شروع ہے نیمی گڈی دا چوب شو دی دا تے کہ مجھ دا زور شو مجھ دا کا زور ہے مجھ دا کا زور ہے خاتم دے کنا این گون نہ وچتی نہ مرا کا سوچ ہی تھا عبد الباسط صاحب سلام بھائی مکا کا نو الگ کی نہ کر مجید مما شوربٹ دیر وئی کرٹے توڑ نہ پبلی الگ شیخ ایس ایس جو جوائن شو سلام بھائی سید اللہ خان پٹک تی جی سلام کو دا سلام بھائی نور سید خٹک ایکویت نہ سلام کی خان وعلیکم السلام ارپان وزیر قطر نہ سلام کی وعلیکم السلام قطر تے مشتاق خان سلامونه کوي ټولو ته وعلیکم السلام سلامونه ټولو ته ها مونږ ته خوښي وچا وچا مړه خټک مته یا غلط وړو خټک چې مونږ ته بس ته تاسو په نن دی ویډیو کې لږ خټک د کی تبدیلی دا لګی چې د جیره میره لکه تور کړی دا ساریم تور کړی اختر دی پورې زون ریډي کو ایڈوانس کی چې کني بیا یې چې کني بیا په نایونو باندې حالت کې رش جوړیږي ها بس مو یم سو رش جوړی جی نو زکا مو زو نه جوال نه بس ریډی کړو کنا جیره تور کلا ماجید ور دی جی دا څوک بنا اړه ورې کنه سارا دا ها اړه غني مو شوی اڑک مدر ټوګې څو پیسې چړکې څو دې څه چارې کړي جاجر کی جوړې بس ایبرا روسی نه جی لوک سینګ جو کنه زون لګي نو بس زون زکا لګي چې زون مونږ له خوري کړي ګره وای په دې باندې په ځواب لري یو نه دا بس خټک دی چې سورې مشتاق خاني چې خټک ما کلر دی ویر کو زلمه شو ها ماشاءالله پکې یې لکه ها ټولې بډا خونه زکا ګره بډا خونه یې مزه کړه ابو مټ مزري کو بیا لایا نه و غن جی دي ستری وی ساس تر وی او دا سړی وزګار نه دوه خو مخو سیر کو تاګه ها مسوس بده نمو اجازه تو غړو غوز بده ما وګو مو یو سو وال دګي مونځ تاسو او بیا به ان شاء الله سبا ته پاته به جی بیا په لایو روسو دلته شته ما خو مو سر به جوړ شي اجازه تو غړو خټه به نور دې ټوله باندې تا ما غړو بسو خپل مونځ تا سبا مې را تکو بالکل حالا لکه شي خطه پکې سوای بس پوښتنه خبر نه خبر نه دا اوس په نه نیولې نه کړه نو الو مې لګاو نو څه مې کړه دې مو چې بیل ما وفته نه دې مو چې بیل ما وفته نه دې دې دا اوس پلیٹ ان شاء اللہ سب ہو گیا پلیٹ اس بدن اجازت ہو